برقا د هغې ټول جنکو په مخ سپېړه ده، کم چې کالج او خاص کر یونیورسټو کې بے پردگی خوری. ښه مونږ ډېر داسې وایو کنه، هلک وایي په سادګۍ کې تعلیم نشته. خلک ډېر وایي دا وایي چې د موجوده دور وایي کلچر دی، او دا د موجوده دور وایي ضرورت دی جی، وایي کو داسې لباس وانه چومه، پین شرټ وانه چومه، اوروره دا عجیبه عجیبه بورقې او حساب کتاب ونه کما. مولانا صاحب وایي دا د دې معاشري ضرورت دی، دا د کالج او یونیورسټو او د سکول ضرورت دی، دا مونږ نه غواړي. نو ته دې زنانه ته وګوره کنه، دا ماشومې ته وګوره چې بورډ ټاپ کړی دی او وزیر اعلی جناب دا ټول ورته ولاړ دي او په بورقه کې روانه ده. ګوره دا زمونږ د پښتنو سره کلچر دی، ښه دا زمونږ د پښتنو حساب کتاب دی، دا زمونږ د پښتنو جامه لباس دی. مونږ ګوره په دې باندې پنځله کیږو. دا څومره انګریزان چې دي ته دوی دغه وګوره کوم چې په پښتنو باندې د حساب کتاب سازي، ویډیوګانې سازي، پای کې بلاول پوزیشن سره بورقه ای بورقه. نو جناب الله دې مونږ ماب کې، خو زمونږ کالج او یونیورسټو کې نن سبا څه شروع دي. زړه مې غواړي چې هغه ویډیوګانې به سره شیر کما، خو بس چې وګورو نو بیا سې خپه شو. په ډانسونو باندې او بیل بیل کلاسونو د ډانسونو او د میوزیک او د پهاشۍ استادان هم ته یو سیټ ته ناست دي، او دویم سیټ ته خپلې شاګردانې ګړۍ ځانته. ما نو دا خو هغه ډمخانه ده کنه، زمونږ چې په کم ځای کې چې دا نور خلک ناست دي او د شپې دا درس درو سازي، زمونږ چې لږ په لاهور کې هیره منډۍ دی یو قسم لا، دا خو هغه هیره منډۍ ده. بیا چې ستا استادان تا ته ناست دي او تا هغوی ته ډانس کوي او هغوی ته ته ګډېږي را ګډېږي، نو ته ووایه مړه نو دا دغه استادان ته ووایه ته به خپل لور وګړې په دې سټیج باندې، خپل لور ته ګډولی شي په سټیج باندې، چې ته پردی چې ستا شاګرد ده خو آیا چې ستا لور ته ځان ته وګډو کنه، زه ده ته کولی شي. بس الله دې مونږ ماب کې مړه، والله زموږ د پښتنو نه ما غیرت تلی دی پوه شوي. والله کو دې زو تپوس مونږ او تاسو کوو په سټیج باندې د پاسه ټول استادان پروفیسران او ورسره هغه خپل پرنسپل او هغه ټول ناسي، یو ماشوم ځان ته ګړی او دویم سیټ ته دې تو ګور سوم بخستا انداز کې بورقا او سمرا په حیا په فرده کې را لاو انعام حاصل کو. جناب دغه ټول د پاره سره ګور په دې میډیا سمرا خلکو دارا چوتکړه، په میډیا سمرا خلکو دارا چوتکړه، چهار یو چینل او ټیک ټاک ګوري صرف دادا پی دادا پی دا ولي قابلہ ہو دنیا خلق تے دنیا خلق کو پوزیشنو نا غست دی خود دی مین پوائنٹ سے دے دا پردہ دا پردہ پا پردہ کی راغلے دا اللہ اکبر کبیرہ پردہ دا پا کی زکا دی خلق را واغستا زکا پی نن زا ویڈیو کو ما چھ پردہ پا کی دا نن دا گی دنیا جن کو بے نامو نا غست دی زکا ریزلٹ آؤٹ شوے دے خدا چھ مورا واغستا دا چھ کم اسلام واڑی آغا پردہ کی نو جناب کو دا خپل بچو مستقبل واڑی یو خوی تپوس کوئی کالج یونیورسٹو ته پسې زئی یا معلوماتی پورا کوئی او دا غی سره سره د پردې اهتمام کوئی. الله مرته خوشاله ساتي جی.